الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. دین مخکې د جهاد پنځم قانون ذکر شو چې تاسو تقوا اختیار کړئ تاسو ته به غلبه او فتح حاصل شي. بیا د تقوا اختیارولو یو اثر ذکر شو چې کوم سړی تقوا اختیاري الله تبارک وتعالی به داغه مدد کوي داغه حفاظت وکړي لکه څنګه چې الله تبارک وتعالی خپل محبوب صلی الله علیه وسلم حفاظت او مدد وکړي او هغه د مکې نه د هجرت په شپې باندې د کافرو د درمیان نه اوښکه او بوی که کافر په هغه باندې د سره نه خبردار نشول او الله رب العزت په محفوظ طریقې سره غار سوق ته ورسول. اوس په دې دوړو آیتونو کې د تقوا نه اختیارولو اثر ذکر کړي. کوم سړی تقوا نه اختیاري د هغه به څه حالت وي او هغه سره به څه کېږي. چې کوم سړی تقوا نه اختیاري هغه د قرآن نه لرې کېږي د الله د حکم نه لرې کېږي د الله رب العزت د حکم مخالفت کوي د الله د کتاب او د وحي مخالفت کوي. لکه څنګه نظر بن حارث د به د قرآن په مقابله کې داسې حقیر الفاظ استعمالول چې د قرآن په باره کې به د دا خیال او دا رایه وه چې دا قرآن خو د قصو کتاب دی په دې کې خو واقعات دي او قصې دي نو چونکې تو به د تجارت په غرض سره بار ملکونو ته تلل نو د پخوانو خلکو قصې به هغونه واورېدل بیا به چې راغلل نو به راځئ محمد صلی الله علیه وسلم تاسو ته قصې بیانوي د هغه قصې پرېږدئ موږ به تاسو ته قصې بیانوو. نو قرآن ته به د قصو کتاب چې کوم سړی تقوا نه لرې شي هغه بیا د قرآن مخالفت کوي قرآن ته د قصو کتاب وایي او د قرآن مجید عظمت او مقام دغه په زړه کې نه او د یو عقلمند سړي دپاره دا کافي ده چې قرآن مجید دا د قصو او د واقعاتو کتاب نه دی. قرآن کې څومره واقعات ذکر کېږي هغه د عبرت دپاره ذکر کېږي. د قصو او واقعاتو کتاب خو هغه چې هغه قصه د اول نه شروع کړي او تر اخره پورې کامل او مکمل قصه بیان کړي. د قرآن مجید انداز بیان داسې نه دی. قرآن مجید صرف مقصدی ځای ذکر کړي دی او قصې د واقعه هغه مقصدی ځای کله د واقعه اول سر ذکر شي بس د هغې نه عبرت انسانیت ته ورکوي هغه ځای باندې هغه واقعه ختمه کړلی شي. کله د واقعه یو درمیان ذکر شي او په هغې باندې اکتفا وشي کله آخر ذکر شي په هغې باندې اکتفا وشي ځکه چې قرآن مجید د قصو کتاب دی نه د واقعاتو کتاب نه دی او چې څومره واقعات قرآن مجید کې دي نو هغه د عبرت دپاره دي او د عامو کهانیانو او د قصو کتابونو په شانې قرآن مجید واقعات نه بیانوي. د قرآن مجید اندازې بیان بل شان دی. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا کله به چې د قرآن آیتونه په دوه ولوستلی شي نو دوی وایي چې موږ واورېدل دا خبرې تاسو چې کوم قرآن بیانوئ قرآن کې کومې خبرې دي دا موږ واورېدل لقلنا مثل هذا موږ هم داسې خبرې کولی شو. به دا د قوم عاد واقعات د قوم ثمود د قوم نوح مخکینو قومونو واقعات چې دي دا تاسو بیانوئ نو واقعات خو موږ هم بیانولی شو د پخوانو خلقو کیسې به تاسو ته بیان کړو. حبیبه ان هذا الا اساطیر الاولین نه دی دا قرآن مګر دا خو کیسې دي پخوانۍ. الله رب العزت ورله چیلنج ورکړو
تاسو قرآن مجید ته قصې وایي واقعات وایي کله وایي چې دا قرآن دی نبی د ځان نه جوړ کړ دی کله وایي دا قرآن د بل چا نه زده کړ دی او راغلی دی نو راوړئ د قرآن په شان کتاب د قرآن د 10 سورتونو په شان 10 سورتونه راوړئ د قرآن د یو سورت په شان یو سورت راوړئ او د قرآن د یو خبره په شان یو خبره راوړئ نو د نبوت د زمانې نه تر اوسه پورې او اوس نه تر قیامته پورې داسې د چاو همت او جرأت نه دی شوی چې هغه د قرآن د یو خبرې مقابله کړي او د قرآن د یو خبرې په شان خبره د یو مضمون په شان مضمون پیش کړي بیا د دې چیلنج نه عاجز شول او کمزور شول وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك دا د مشرکین دعا ذکر دی او دا هم د تقوا د نه اختیارولو اثر دی چې کله سړی تقوا نه اختیاري پرهیزګاري نه اختیاري نو بیا به دې ګډې وډې دعاګانې کوي او ګډې وډې خبرې وکړي لکه مشرکینو دعا کوله چې الله کې چېرته دا قرآن حق او سچ وي ستا د نبي حق او سچ وي فامطر علینا حجارة من السماء موږ باندې ګټې وورو د اسمان او ائتنا بعذاب الیم او یا په موږ باندې دردناک عذاب راوړي موږ په دردناک عذاب کې مبتلا لکه انکار کو انکاریانو قرآن ته حق کتاب نه وي نبی صلی الله علیه وسلم ته حق او سچ پیغمبر نه وي نو دا دعا یې کوله چې الله که دې حق او سچ وي نو په موږ باندې ګټې ووروه او په موږ باندې دردناک عذاب راوړه الله رب العزت ورله هغه دردناکې سزاګانې ورکړي په بدر کې ورله سزا ورکړله په احد کې ورله سزا ورکړله او په نورو غزواتو کې ورته هغه سزاګانې میلاو شوې وإذا تتلى عليهم آياتنا کله چې ولوستې شي په دوی باندې آیاتونه زموږ قالوا قد سمعنا دوی وایي چې تحقیق سره اورېدي دي موږ لو نشاء لقلنا که چېرته زموږ خوښه وی نو خامخا موږ به ویلي مثل هذا د دې په شان ان هذا نه دي دا الا مگر اساطیر الاولین قصې دي پخوانۍ زړې قصې دي وإذ قالوا اللهم او کله چې دوی وایي چې الله ان كان هذا هو الحق که چېرته وي دا قرآن مجید حق او سچ کتاب من عندك استاد طرفنا فامطر علينا حجارة من السماء نو راوړو په موږ باندې ګټې د اسمان نه او ائتنا بعذاب الیم یا راوله موږ ته دردناک عذاب موږ په دردناک عذاب کې مبتلا کړه دا دعاګانې وکړو